بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د الله په نامه چې ډیر زیات مهربان او رحم کوونکی دی. الرحمن علم القرآن. رحمان خدای دی چې د دې قرآن ښوونه یې کړې ده. خلق الانسان. هم هغه انسان پیدا کړو. علمه البيان. او د ته خبرې ور زده کړې. الشمس والقمر بحسبان. لمر او سپوږمۍ د یو حساب پابند دي. والنجم والشجر يسجدان. او ستوري او ونې بوټي ټول سجده کوونکي دي. والسماء رفعها ووضع الميزان. آسمان یې اوچت کړو او د انصاف تله یې کېښوده. ألا تطغوا في الميزان. تر څو چې تاسو د انصاف په تله کې خلل ما اچوئ. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. په انصاف سره سم صحیح تول وکړئ او په تول کې کم مه ورکوئ. والأرض وضعها للأنام. او الله ځمکه د ټولو مخلوقاتو دپاره وغوړوله. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. چې په هغې کې هر قسمه خوندورې میوې دي. د خرما ونې دي چې میوې په پوښونو کې نغښتې دي. والحب ذو العصف والريحان. قسمه قسم غلې دي چې په هغو کې واښه هم وي او دانې هم او خوشبوداره ګلونه هم. فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل پروردګار کم کم نعمتونه دروغ وګڼئ. خلق الإنسان من صلصال كالفخار. انسان یې لکه د دوړې غوندې کړنګېدونکې وچې ورستې شوې خټې نه پیدا کړو. وخلق الجان من مارج من نار. او پیریانې د اور د شغلې نه پیدا کړل. فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل پروردګار د قدرت کم کم عجایب دروغجن وګڼئ. رب المشرقين ورب المغربين. دواړه ختیځونه او دواړه لویځونه د ټولو مالک او پروردګار هم هغه دی. فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل رب کم کم قدرتونه دروغ وګڼئ. مرج البحرين يلتقيان. دوه سمندرونه یې جاری کړل چې سره یو ځای شي. بينهما برزخ لا يبغيان. بیا هم د هغو ترمنځ یوه پرده حایله ده چې هغې ترېنه تجاوز نه کوي یعنی نه مخکې کیږي. فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل پروردګار د قدرت کمې کمې نښې دروغجنې کړئ. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. د دغو سمندرونو نه ملغلرې او مرجان راوځي. فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل پروردګار د قدرت کم کم کمالونه دروغجن کړئ. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. او دا بیړۍ د هم هغه دي چې په سمندرونو کې د دنګو غرونو په څیرې لوړې روانې دي.
فبأي آلاء ربكما تكذبان نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل پروردګار کم کم نعمتونه دروغجن کړئ كل من عليها فان هر څه چې په دغه ځمکه باندې دي فنا کیدونکي دي ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام او یوازې ستا پروردګار چې د جلال او د درنوي خاوند دی پاتې کیدونکی دی فبأي آلاء ربكما تكذبان نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل پروردګار کم کم کمالات دروغجن کړئ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن پزمکا او آسمانونو کې چې هر څوک دی ټول د هغه نه سوال کوي هر شیبه هغه یو نوی شان کې دی فبأي آلاء ربكما تكذبان نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل پروردګار کم کم غوره صفتونه دروغ وګڼئ سنفرغ لكم أيها الثقلان اے د پیریانو او د انسانانو ډلو ډیر زر بس تاسو د کړو په حساب لاس پورې کړو فبأي آلاء ربكما تكذبان بیا به وګورو چې تاسو د خپل پروردګار کم کم نعمتونه دروغ ګڼئ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان اے د پیریانو او انسانانو ډلو که تاسو د ځمکې او د آسمانونو د څنډو نه په وتو تښتېدی شئ نو وتښتئ خو نشئ تښتېدی د دې دپاره ډېر طاقت پکار دی فبأي آلاء ربكما تكذبان نو تاسو به د خپل پروردګار کم کم قدرتونه دروغ وګڼئ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران که د تیښتې کوشش وکړئ نو په تاسو به د اور شغلې او لوګي خوشې کړی شي چې تاسو به د هغه مقابله ونه کړی شئ فبأي آلاء ربكما تكذبان اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل پروردګار د کمو کمو قدرتونو انکار وکړئ فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان نو څه به جوړ شي په هغه وخت کې چې کله چې آسمان وچ وي او د سرې سرمنې غوندې سور شي فبأي آلاء ربكما تكذبان نو اے پیریانو او انسانانو په هغه وخت کې به تاسو د خپل پروردګار کم کم قدرتونه دروغ وګڼئ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان په هغه ورځ به د کم انسان او د کم پیری نه د هغه د ګناهونو تپوس نشي فبأي آلاء ربكما تكذبان نو بکته شي چې تاسو دواړه ډلې د خپل پروردګار د کمو کمو نعمتونو نه انکار کوئ يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام مجرمان بالته د خپلو څیرو نه وپېژندل شي او هغوی به د ټنډې د ویښتان او د قدمونو نه په نیولو راښکودل شي فبأي آلاء ربكما تكذبان
په هغه وخت کې به تاسو د خپل پروردګار کم کم قدرتونه دروغ وګڼئ. هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون. په هغه وخت کې به وویل شي چې دا هم هغه دوزخ دی چې مجرمانو دروغ ګڼه. يطوفون بينها وبين حميم آن. د هم هغه دوزخ او خوټېدلې اوبو ترمنځ به هغې چکرې خوري. فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو بیا به تاسو د خپل پروردګار کم کم نعمتونه دروغ وګڼئ. ولمن خاف مقام ربه جنتان. او د هغه کس دپاره چې د خپل پروردګار حضور ته د وړاندې کېدو نه ویره لري 2 جنتونه دي. فبأي آلاء ربكما تكذبان. تاسو به د خپل پروردګار کم کم انعامونه دروغ وګڼئ. ذواتا افنان. دواړه جنتونه به د ډېرو څانګو نه مالا مال وي. فبأي آلاء ربكما تكذبان. تاسو به د خپل پروردګار کم کم انعامونه دروغ وګڼئ. فيهما عينان تجريان. دغه دواړو جنتونو کې 2 بهیدونکي چینې دي. فبأي آلاء ربكما تكذبان. بیا تاسو به د خپل پروردګار کم کم انعامونه دروغ وګڼئ. فيهما من كل فاكهة زوجان. په دواړو جنتونو کې به د هر قسمه میوو 2 قسمونه وي. فبأي آلاء ربكما تكذبان. بیا تاسو به د خپل پروردګار کم کم نعمتونه دروغ وګڼئ. متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان. جنتیان به په داسې فرشونو باندې تکیه وهلي ناست وي چې د هغو استرونه به د غټو ریښمو وي او د 2 جنتونو څانګې به د میوو د زوره ښکته راکږې شوي وي. فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو د خپل پروردګار کم کم انعامونه به تاسو دروغ وګڼئ. فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. د دغو نعمتونو په منځ کې به د حیادارو سترګو خاوندانې هورې وي چې د دې نه مخکې هغوی ته چېرته انسان یا پیري لاس نه دی وروړی. فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو د خپل پالونکي کم کم نعمتونه به تاسو دروغ وګڼئ. كأنهن الياقوت والمرجان. هغه هورې داسې ښکلې مثل د یاقوت او مرجان وي. فبأي آلاء ربكما تكذبان. د خپل پروردګار کم کم نعمتونه به تاسو دروغ وګڼئ. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. د احسان بدله د احسان نه سوا بل څه کیدی شي. فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو اے پیریانو او انسانانو د خپل پروردګار د کمو کمو غوره صفتونو نه به تاسو منکر شئ. ومن دونهما جنتان. او د هغو 2 جنتونو نه علاوه به 2 جنتونه نور وي. فبأي آلاء ربكما تكذبان. تاسو به د خپل پروردګار کم کم انعامونه دروغ وګڼئ. مدهامتان.
دا دواړه ګڼشنه سمسور جنتونه. فبأي آلاء ربكما تكذبان تاسو به د خپل پروردګار کم کم انعامونه دروغ وګڼئ. فيهما عينان نضاختان دغو دواړو جنتونو کې دوه چینې د فوارو په شانتې خوټېدونکې وي. فبأي آلاء ربكما تكذبان تاسو به د خپل پروردګار کم کم انعامونه دروغ وګڼئ. فيهما فاكهة ونخل ورمان په هغو کې به میوې او خرما او انار وي. فبأي آلاء ربكما تكذبان تاسو به د خپل پروردګار کم کم نعمتونه دروغ وګڼئ. فيهن خيرات حسان د دغو نعمتونو په منځ کې د ښه سیرت خاوندانې ښکلې ښځې دي. فبأي آلاء ربكما تكذبان تاسو به د خپل پروردګار کم کم انعامونه دروغ وګڼئ. حور مقصورات في الخيام په جنتي خیمو کې ډېره شوې سپینې حورې. فبأي آلاء ربكما تكذبان نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل پروردګار کم کم نعمتونه دروغ وګڼئ. لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان هغوی ته چا لاس نه دی وروړی نه انسان نه پیري د دې نه مخکې. فبأي آلاء ربكما تكذبان تاسو به د خپل پروردګار کم کم انعامونه دروغ وګڼئ. متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان هغوی به په جنتي شنو غالیچو نفیسو نادرو فرشونو باندې تکیه وهلي ناست وي. فبأي آلاء ربكما تكذبان نو اے پیریانو او انسانانو تاسو به د خپل پروردګار کم کم انعامونه دروغ وګڼئ. تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام ډیر برکتناک دی ستا د جلال او د درنوي خاوند پروردګار نوم. صدق الله العظیم. الله ستر رښتیا ویونکی دی.